موبایل اپلیکیشن نه د ویډرو پروف درته خایم په دغه ویډیو کې هغه هم تاسو کتلی شئ دلته ملګرو د ګیمی موبایل نه ماته نن $10 ریسیو شوی دی او ما بلکې د ګیمی نما نن چې کوم ویډرو وکړل هغه ما $10 کړی دا خو ماته پیپل ته په $10 پسې ماته $10 دلته ریسیو شوی دی که څنګه چې تاسو دلته ګوري په ریسنت اکټیویټی کې هم دلته شته ده دا وګورئ اتم یعنی اتم تاریخ ته دلته سپتمبر ٹائم گورے او دلتا گورے یو ریسیو 10 یوزیٹی فرام گیمی موبائل نو دا یو نوٹیفیکیشن لغلی او دا ہم گورے دا بل چپ دے کہ ہم ماتا پا ماغا تاریخ او ماغا ٹائم بنے ماتا سمرا پیمنٹ ریسیو شوائی دا 10 یوزیٹی یعنی لس ڈالر ماتا نور ہم ریسیو شوی دی نو ماتا دا گیمی نما لس ڈالر ویڈراو کرلا او ماتا پیپل تا ریسیو شوال سمرا شل ڈالر نو دا مکمل پروسیس دا ویڈرا پروف طریقہ ہر سر تخیمہ دا گیمی موبائل اپلیکیشن نا نو سر پا دا ویڈیو کی ہو سی ویڈیو مکمل گوری ستا سو ہم پام دے طریقے سر کولا شاید گیمینا ویڈراو کئی نو پا دے ہیلا چے منگ سرا ویڈیو پوراو گوری کچر تا پا دے چینل کی نوی ای او سبسکرائب کردے منوی نو تا سخام داغا ہیلا کو چینل حتمن سبسکرائب کئی اور سر خواہ کی بل آئیکنو کئی کئی بے آل بنی کلوک کئی السلام علیکم زیم رحمان لا دا ٹیکنیکل رحمان یوٹیوب چینل سخا نمالگرو پا داغا ویڈیو کو در تا وست داغا پروسیس خیمہ چې تاسو ته ما وویلې چې د ګیمینا د ویډرا پروف ده د ویډیو د همدې په اړه باندې ده چې تاسو ته ووایم چې د ګیمی اپلیکیشن نه ویډرا کیږي او دا ریئل ایپ ده نو درته ملګرو زیات ملګرو پوښتنه کړې چې ویډیو دې نه ویډرا په کومې طریقې سره کولی شو نو هغه پروسیس هم درته ښیم دا هم تاسو موږ سره کتلی شئ نو موږ سره په دې ویډیو کې مکمل دا ویډیو تاسو وګورئ موږ سره اوسئ چې تاسو مکمل طریقه پوه شئ نو زه ورته مکمل پروسیس ګورو دې دپاره به تاسو چې کله $10 تاسو په ګیمی کې پوره شول نو تاسو په سر کې کتلی شئ چې ما سره $10 پوره شوی دي نو چې کله $10 تاسو په ګیمی پرایزز اپلیکیشن کې پوره شي بیا موږ کولی شو چې ویډرایو کو خپل پیپل اکاونټ ته نو زه دا ویډرا کوم او تاسو ته طریقه هم ښیم دلته به راشئ لاندې وګورئ ویډرا نو په دې ویډرا باندې به اوکې وکړئ چې کله تاسو سره ګورئ $10 پوره شي دلته تاسو ته دا ویډرا آپشن راځي دا تاسو اوکې کولی شئ چې لس نوی پوره شوي تاسو یې نشئ اوکې کولی تر هغې پورې چې دا $10 په ګیمی پرایزز اپلیکیشن کې پوره نشي بیا هم د ویډرا نه مخکې تاسو ته خپل پیپل اکاونټ خیمه چې تاسو ته معلوم شي چې واقعیا دې نه ویډرا شوی ده او تاسو ته پیپل اکاونټ ته زه هغه اوپن کوم هغه کې زه خپل بیلنس کوم چې څومره ما سره څومره پیسې دي پکې او بیا راځم تاسو ته د ګیمی نه ویډرا کوم هغه به تاسو وګورئ چې ویډرا کوم او ما ته بدلته هغه ویډرا کیږي پیپل اکاونټ ته نو خپل پیپل اکاونټ ته ساین ان کیږم او تاسو ته خپل پیپل اکاونټ خیم یو ځل چل تاسو وګورئ ما سره څومره دي نو تاسو کتره شي دلته 3.15 سید $8 یو 5 سنت دي ما سره وس په دې پیپل اکاونټ کې دا ری صحیح شو نو زما او دې ځین زور ته وس ویډرا کوم دلته راغلم سیمپلی دلته ز ویډرا بني اوکي کوم چې کل تاسو دا ویډرا اوکي کوي نو دلته راستا څو سټیپونه راځي کلیمنګ ایکسټینڈ کنه که تاسو غواړئ چې $10 ترلاسه کړئ پلیز فل ان دس فارم دا لاندې چې کوم فارم دا به تاسو فل کوئ یعنی دا به تاسو دلته فل کوئ ډکوئ به لکه اډرس غواړئ دنه کنه مثال د هر ځای اډرس ویزم که چېرې زه اوس دلته لیکم چې زه افغانستان نه یم نو زه دلته ورته لیکم جلال آباد صحیح ده جلال آباد افغانستان مثال یو اډرس به دلته تاسو ورته ورکوئ دا اډرس شو سیټي کې زه لیکم ننګرهار چې تاسو په هر ځای کې تاسو خپل اډرس ولیکئ ننګرهار پوسټ زیپ کوډ دا 0 کنټری کې افغانستان صحیح شو دا هر څه ما فل کړل دلته ډیټ آف برت غواړي ډیټ آف برت پورته سلیکټ کړئ نو دلته ایئر کې زه لیکم 1998 صحیح شو او چې کوم منته هغه به زه ورته ډیټ به ورته سلیکټ کړم 28 صحیح شو دا مې موکو او دا به اوکې کما ډیټ آف برت مې موکو کنټری آف برت نو کنټری آف برت هم افغانستان کوم دا مو شلو کنټری آف ټیکسس صحیح دا زورته افغانستان کوم یور پیپل اکاونټ ها دلته اوس پیپل اکاونټ غواړي یور پیپل اکاونټ نو هغه ایمیل اډرس په دلته ولیکئ چې ستاسو په کم ایمیل باندې پیپل اکاونټ جوړ کړی وي نو زما پیپل اکاونټ په دې ایمیل باندې ده زه دا دلته ورته فل کوم صحیح شو نو دې ستاسو فکر وي هغه ایمیل بلی کې چې کوم باندې ستاسو پیپل اکاونټ جوړ شوی وي نو دا دې ما هغه ایمیل امر ته ولیکلو بیا لاندې ځو او ګوري چې نور څه غواړي دوی کوم اګریمنټ دا لیکلي کړي دا به څه وکړي
اندابلته ټیک مار کئ صحیح شو چې دا مو کو دلته بتاسو سبمټ کئ نو دا د سټیپونه زمون کمپلیټ شول ما سبمټ کو نو ویډرا هیستری کې تاسو وګورئ پندینګ نو دیس ریکوست دا تاسو سمره وښنی سی کین ټیک اپ ټو 1 اور 5 ورک ډیز یعنی یو نو نس تر 15 ورځې پورې دا وښنی سی چې دغه پیسې به مونږ ته په پیپل اکاونټ کې ریسیوټ کیږي مونږ ته به سند کیږي ورې زما بیلنس سمره شو ما سره پیسې صفر شوي مالس ډالر دینا ویډرا وکړله نو زه دا ویډیو دلته سکیپ کوم چې کله ماته دا ورسیږي یعنی دا 15 ورځې نه نیسي ملګرو په یو ورځ کې دننه نه څلور ساعتونه مخکې وخت کې دا ماته ریسیوټ کیږي نو ماته چې کله ریسیوټ شو بیا تاسو ته چې ماته سمره وخت کې ورسیږي او دا ویډیو زه سکیپ کوم بیا غزینه سټارټ کوم نو دا د ویورز ز یو فکس درې ساعت بعد ماته دا پیسې پیر شولې دلته سو وډرا هیستری وکړه تاسو چې ما مخ کې ویل چې زه ویډیو سکایپ کوم نو تل ګوري ګډ جاب کی پلینګ یعنی ماته وایي چې ګډ جاب تاسو پیسې تاسو ته وډرا شولې سمره وخت بعد په درې ساعت کې یعنی 3 hours دلته زه ګورم نوټیفیکیشن کې هم وګورئ ماته چې پیپل د خوانه هم یو ایمیل لغلی او ماته گیمی پرایزز هم ویلې چې چک یور دا دوه آپشن ګوري چک یور پیپل اکاؤنٹ او یور ویڈرا ریکویسٹ واز اپروڈ وګورئ ورته چې گیمی هم ماته نوٹیفیکیشن راغلی چې تاسو ویڈرا چې کوم هغه اپروڈ شوله او تاسو خپل چک پیپل اکاؤنٹ چک کوي وسې شولو نو ویڈرا وشوله دغه ایمیل هم ګورم وس چې ایمیل کې مونږ ته ویل شوی دی ایمیل هم مونږ ته راغلی یو هاف ا پی آؤٹ وګورئ ملګرو گیمی هیز گیمی موبایل هیز سینڈ یو 10 USD وګورې ملګرو یو هاف ریسیوډ ا پی آؤٹ فرام گیمی تھینکس فار یوزنگ گیمی ودل ملګرو دا هغه تاریخ وګورې دلته چې لس ډالر یعنی 8 سپتمبر نن ورځ کې ماته ریسیوډ شولې د گیمی نه په پیپل اکاؤنٹ کې نو دغه یې پروف شو زما پیپل اکاؤنٹ هم تاسو ته خیمه او دلته هم ګورو څنګه چې ما تاسو ته ویلې ملګرو د ویډیو په سر کې چې دې ځنه ما ویډرا لس ډالر وکړله او ماته ریسیوډ څومره شو 10 ډالر شو نو ګورې بیا هم پیپل اکاؤنٹ خلاصوم نه پوهېږم چې کم گفٹ ما ترا کړلو د 10 ډالر زیات او کم بل وجه ده خو ما ته گیمی د خوانه 2 ځلې ویډرا وشو یعنی 2 واره ما ته 10 ډالر ویډرا وشولا ته گیمی نه دلته ما ته په پیپل کې هم راغلی دلته تاسو وګورئ که څنګه مشتاز د ویډیو په سٹارټ کې خو دا ګورئ ورته ملګرو چې ما سره اول سمرو تاسو ته ویل چې ما سره 8 ډالر چې کله مې ویډرا وکړله نو باید ما سره 10 ډالر شوی وای خو اوس څومره شو اوس 28 ډالر شو ولې چې دلته ماته د گیمی د خوانه وګورئ ملګرو 10 ډالر یو ریسیو شول او 10 ډالر بیا ریسیو شول نو کوم ټیکس هم کټ نه کړو یعنی یو سینټ ټیکس هم کټ نه کړلو انور اپلیکیشنو کې ټیکس کټ کېده کومې پیسې به کټ کولې خو گیمی یو پیسې سینټ هم نه کټ کړي او بل نه پوهېږم چې ماته 10 ډالر زیات راکړه دغه نه پوهېږم چې ماته څنګه 10 ډالر رالیږلې دي ماته 10 ډالر ویډرا وکړه خو ماته ویډرا کې 10 ډالر ریسیو شول نو دغه مکمل پروسیس وو طریقه وو مې غوښتل تاسو سره شیر کوم تاسو مونږ کولای شئ چې گیمی کې کار وکړي او پیسې ترې وګټئ د گیمی په اړه ما مکمل ویډیو جوړ کړی و چې څنګه پکې اکاونټ جوړیږي څنګه پکې کار کوي دغه ویډیو لینک د دې ویډیو په سر کې آی بٹن کې ګوري هغه لینک هغه کوم تاسو کولای شئ یا د ویډیو په ډیسکریپشن کې هم هغه ویډیو شته چې هغه تاسو کولای شئ پرپل د گیمی اپلیکیشن اکاونټ جوړېدل او کار کول طریقه زده کړئ او بیا پکې کار وکړئ نو تاسو هم خپل پرپل ته پیسې لګولای شئ په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شي حتما لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن آن کړئ او ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ تر بل ویډیو پورې ښه وخت لرئ خدای پامان